کانګرس تراوندی څو قناعت ورکړي. We do not want the situation. نو غواړو چې تشنج زیات شي. هدف مو د جګړې مخنیوي دی. موږ د جګړې پیلول نه غواړو. دا په منځني ختیځ کې زموږ د ګټو د ساتنې هڅه ده او هلته د خپل ماموریتونو سرته رسول دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو وای په فارس خلیج کې د تیلو پر ټانکرونو او د سعودي عربستان پر پایپ لاین ورستي بریدونه ممکن ایران کړی وي. هغه زیاته کړه که دا ډول اعمال دوام وکړي ولسمشر د اقدام لار پرانیستې پرېښې ده. فکر کوم که ایران څه وکړي نو دا به ډیره لویه تېروتنه وي. هر ممکنه اقدام به له ستر ځواک سره مخ شي، خو موږ د هغوی د کوم اقدام هیڅ نښه نه لرو. خو دلایلو یو شمیر قانون جوړونکي قانع نه کړل. زه ډیر اندېښمن یم چې موږ کولی شو په عمدي او یا غیر عمدي توګه داسې وضعیت رامنځته کړو چې له امله یې جګړه وشي. اجازه راکړئ تاسو ته ووایم، کله چې دا کار کوئ تاسو د داسې جګړې په اړه غږیږئ چې ډیره اوږده به وي. په ټویټر لفظي جګړه روانه ده. د ایران د بهرنیو چارو وزیر ټرمپ ته ویلي کوښښ وکړه درناوی وکړي او دا نتیجه ورکوي. یو شمیر دیموکراتان وایي د ایران له اټومي قرارداد څخه د جمهور رئیس ټرمپ د حکومت وتلو د امریکا نفوذ پای ته ورسوه. که ایرانیان خبرو ته چمتو نه وي او په سیمه کې خپل پاراونکي اعمال زیاتوي نو دا کیدای شي زموږ د اوسنۍ پالیسي د توجیه یو عمده دلیل شي. خو جمهوري غوښتونکي وایي د ایران پر اټومي پروګرام د امریکا جدي موقف مرسته کړې ده. داسې وضعیت رامنځته شوی چې موږ د ایران رژیم په شا تمبوو. موږ د هغې سیمې نوي اصول وضع کوو. هغوی ته ور په یادوو چې تاسې پخوا پر موږ برید کړی. تاسو د عراق د جګړې پر مهال چې حداقل 300 امریکایي عسکر پکې ووژل شول ماینونه لیږل. هغه ورځې اوس پای ته رسیدلې. خو دیموکراتان وایي دا دریځ د سیاست پورې تړلی نه د پالیسیو پورې. د بهرنیو چارو وزیر پامپیو له دې یو ډیر اوږد سیاسي استدلال وکړ. هغه د ایران د ناوړه اعمالو په اړه وغږېد او شاوخوا 10 دقیقې یې تیرې کړې تر هغه چې ما مداخله وکړه. ټولو ورته وویل چې هو موږ په دې پوهیږو چې ایران ډیر بد دی، خو ستاسې پالیسي څه ده؟ کورنۍ سیاسي اندېښنې کولی شي د ایران ستراتیژي د ټرمپ لپاره ستونزمنه کړي. په داسې حال کې چې دواړه ګوندونه د بهرنۍ پالیسۍ په اړه یو نظر نه لري، یو شمیر دیموکراتان د جمهور رئیس د مؤاخذه کېدو غوښتنه کوي.